زما د ګل په شانتي خور دی په خیمه دی رکړه زما د ګل په شانتي خور دی په خیمه دی رکړه زما بډای سپین سری مور دی په خیمه دی رکړه هلته دی بیا د بی زمیر په ولکه کې ورکړي د مشاتی له فرعون دی پنجه کې ورکړي نغلا هم کوي او هم ورپسې قرض کوي دی نغلا غلا هم کوي او هم ورپسې قرض کوي دی دوی په ځان ظلم فرض کړی او خپل فرض کوي دی څومره لاشونه ورک شول څومره جنازې یې وکړې زما وطن کې زړونه اور وکړ لمبې یې وکړې چې راته جوړه دومره لویه بهانه دي کړله زمونږ وینه چې د زهرو پیمانه دي کړله داسې بې ځایه ماشومان غیږو کې مه لویه وه داسې بې ځایه ماشومان غیږو کې مه لویه وه دلته د میندو خاماران غیږو کې مه لویه وه مورې ما بچ کړه موری موری ما بچ کړه دا آواز لزر نه چرته وزي د دې ماشوم ماسوم انداز لزر نه چرته وزي که مور یې دی بچ کوي هلته ترې دوه نو ډوبېږي کور یې ډوب شوی دی خو هلته یې بیا کور ډوبېږي نو دا مقام خو بیا بیخي لزر نه اور باسي نو دا مقام خو بیا بیخي لزر نه اور باسي مور یې ترې ګوتې خلاصوي خو بچی نه وباسي ستا د دنیا د ازمودو لپاره مونږ پیدا یو ستا د دنیا د ازمودو لپاره مونږ پیدا یو د سیلابونو او زلزلو لپاره مونږ پیدا یو د توپ او ټانک د دماکو لپاره مونږ پیدا یو نو زه آرام به چېرته وکړم امید شته او که نه نو زه آرام به چېرته وکړم امید شته او که نه دا ستا کتاب کې څه د امن ټکی شته او که نه که چیرې شته نو بیا شیخ ولې دا ټوپک پیژني کچیر شته نو بیا شیخ ولې دا ټوپک پیژني فساد یې خوښ دی توره پیژني کوتک پیژني که مې هر څومره خپل بچی نه هر لیدلی نه شو که مې هر څومره خپل بچی نه هر لیدلی نه شو خو بیا مې هم پردي کورونه ورانولی نه شو نه مې له چا سره فریب او څه دوکه وکړله نه مې له چا سره فریب او څه دوکه وکړله نه مې غلا وکړه او نه له چا نه مې ډاکه وکړله ما په فریب نه په دوکا نه په ټګۍ پیدا کړه ما په فریب نه په دوکا نه په ټګۍ پیدا کړه ما ګرده خرڅه کړه بچو له مې ډوډۍ پیدا کړه نو زه دغه چم او دغه لار مایوسه کړی یم نو زه دغه چم او دغه لار مایوسه کړی یم زه دغه کلی دغه خار مایوسه کړی یم زه د اسلام هر یو سردار مایوسه کړی یم زه د دې خاورې هر یو واکدار مایوسه کړی یم که دنیا وا خو مې له سترګو نه دنیا ورکه وه که دنیا وا خو مې له سترګو نه دنیا ورکه وه څو ورځې مخکې یوه ماشومه لور زما ورکه وه زخمي مې چا د کور په خوا کې پرېښودله زخمي مې چا د کور په خوا کې پرېښودله د کور خوا څه چې یې د ګور په خوا کې پرېښودله او درې ورځې پس دا ستا دنیا یې تا ته پرېښودله خدایه ای خدایه د غم لویه کیسه یې ما ته پرېښودله زما ګرده ښه وه بیا هم یو څو پیسې یې وکړې زما بچو له د یو څو ورځو دانې یې وکړې خو د ماشومې لر ګرده رانه پسې کې لاړه خو د ماشومې لر ګرده رانه پسې کې لاړه انسانیت شل شو او غني یې په خپه کې لاړه دلته مې زړه پرېوت دلته کې جړا راغله دلته مې زړه پرېوت دلته کې جړا راغله ما له په ټوله انسانیت پورې خندا راغله چې کفن په مړینې او په ژوندونې یې بستر هم نه و چې کفن په مړینې او په ژوندونې یې بستر هم نه و بیا مې سادر کې خښوله خو سادر هم نه و پورته اسمان ته په کتو باندې مجبوره شومه پورته اسمان ته په کتو باندې مجبوره شوم الهي تا ته په ګیلو باندې مجبوره شوم ایمان لرم بیا تا نه به ګیله نه کوم ایمان لرم بیا تا نه به ګیله نه کوم